ایک سل کے تقریباً یا تنا اللہ سپر فارمولی دی چې ډېر زیات اهم دی په ډیلی یوز کې نو ګورو شمو سره سرنګ کور کې فنکشن یې چې پر استعمالیږي ورې مو سره په بازی ټینګ کې ایرریګولر ګړې وړې ډیټا په مطلب په رو او په کالم کې اوس کدا و کې سیمي سوال په تور باندې دلته شې دوا کالمز پکې ډیټا نشته په دغه رو کې دوا کالم خالی دي که په دغه کې وکسي دغه کې سنگل لې په دغه کې منز منز کې نو دا نه په رو کې دي نه په کالم کې دي دا سه قسمه ډیټا کالم شي تو سره ایرریګولر ډیټا ای تی کالم یو کالم ته کنورټ کې یا ته چې کې سنگل رو ته کنورټ یا ته رو جوړوي یا ته کالم جوړوي نو دغه لپاره مخکې به خلکو مین ویلي دا سه بیا یو به سلیکټ کالو او بیا ارینجمنت به کړلو نو دغه لپاره موږ سره بلټین فارمولا په اولنې خبره دا چې په آفیس 365 کې آفیس 365 کې چا سره نوی انسټال په سرچ کې په انټرنیټ کې ویر کې شیټ ګوګل شیټ یا شیټس ویر کې نو باندې به ډایرکټ چې په مطلب په براوزر کې ته کولاو شي نو پخ کې بیا مثال وندا ټول فنکشنالټی عام چې کوم اکسیست دی پخ کې هغه اکسل دی پخ کې دا فارمولا نشته دی اوس دا فارمولا ګوره که وکسې مثال په تور باندې دلته زه شي کوم دلته به کې زه ایرر زم راوستل غواړم فار ایگزامپل دلته مو چې یو 10 بای 0 انټر مکړل نو دلته شي راغلو ډیویژن بای 0 ایرر راغلو مثال په تور باندې مو سره په کې دلته مزه ایرر راولم فار ایگزامپل ایکوال او دلته مو چې یو 20 ډیوایډ بای 0 څه ایرر زم په کې مطلب خالی زوینم شته ایرر هم شته نو زه دا اوس څه کوم زه دا راولم په کالم کې دلته به زه شي کوم فار ایگزامپل لیست اف سټوډنټس دا مې چې ولا ور کړلو د کالینګ لمه هډینګ ور کړلو ډبل کلیک په وکم چې مو سره لګړ شي لک فارمیټینګ به وکم کلر مو لور کړلو مطلب د لاین مته تو کړل او بولډ مکړلو دلته به زرو شم اوس د ډیټا ز غوړم چې مو سره ارینج شي دلته به ایکول کلم چې مطلب ته یو فارمولا یا یو فنکشن یوز کې نو د پر باوال په غسل کې چې په کوم سیل کې اپلای کېل ته به ایکول وغه ایکول مو ولو ایکول نه باز چې شې استعمالوم تو کال مطلب د موږ سره د ډیټا په کالم فارمټس کې راولي خاوس دلته په دغه کې اولنۍ دغه کې درې پیرامیټرز فل حل دي اولنۍ چې شي د پوره ده د ایرې د پوره ده نو ایرې موږ سره د چې د بد ټوله ایرې سلیکټ کمې دوزه پرې د مو سره ایرې شولا د نه بعد به زه کومه وکم خدیل ته اوس مو سره چې شي 15 څلور قسمه ویلیو دي 0 1 2 3 مطلب دلته ته 0 ورکل شي 0 بای ډیفالت 0 وي دلته ته 1 ورکل شي دلته ته 2 ورکل شي دلته ته 3 ورکل شي فار ایگزامپل دلته زه چې کوم دلته زه 0 ورکم موس 0 دغه نه بعد بزت شو کوم بان مکړل نور پیرامیټر هم شته په دغه اولنی پیرامیټر کې مولا څه ریزلټ راغی چې انټر مکړلو ګوره مو سره چې وکړلو واجد پسې شهزاد دی بیا پسې دا دی دغه پسې بیا دلته چې دی چون کې دلته په دغه فیلډ کې ډیټ ها نو زکه مو سره چې پرې لوړو د دوا پرې په دغه کې 00 واچالو او 00 خو څه میننګ نه لري خود رای واستو دائم کرا واستو د لاندې براو شو ک دلته وکس دلته د ډیویژن بای 0 چې د کوم ایرر د ایرر ایم را واستو ټیک تو چې د اخی په کالم کې را واستا خو خالی زو اینه ایم به کې را واستلو ایرر ایم به کې را واستل زکه چې مونږ په ډیفالت کې چې سرنګ ډیټا واسه را والا زب چې و کنده بلګ ډیټ کم دلته مو سره چې دویم پیرامیټر دلته ونم کې دی شي په ون کې چې شی لیکلی چې اګنور بلانک اغه سیل مارا ولا چې کوم خالی دی انټر مکړلو چې انټر مکړو آی ته ختم کړل خو دا ډیویژن چې کوم دا ایرر ولا فنکشن دی مله چې په کوم ځای کې ایرر دی آی به کې راوستو په ټو باندې په ون باندې موږ سره چې بلینک سیل دا اوس بلینک سیل دی دا بلینک دی دا بلینک دی دا بلینک دی دا بلینک بلینک سیلونه مو سره پرې خول صرف یا راوستل چې یا په کې ډیټا یا په کې ایرر دی دلته به زه بیا کلیک وکم ای دغه نه بعد مو سره بل پیرامیټر پکې ټو دی په ټو باندې چې شه چې په کوم ځای کې ایرر دی ایرر اګنور کا انټر مکړلو خالی زوینه را وستل خو ایرر روانه خستو دا مې موږ سره یو مطلب یو پوسیبل کیس ته زب بیا کلیک وکم په لاست کې چې شه ایرر مارا والا او خالی زوینه مارا والا صرف ډیټا را والا اګنور کا بلینک او ایرر و نور چې څومره ډیټا ډیټا را والا انټر مکړلو نو دا مې چې کړلو مو سره لیست ته کنورټ کړل دا ډیټا په لیست کې را وستا خاوس ګوره که په لیست کې یو ګوره دا لیست کې څنګه ګل لیست کې په لیست کې داسې تله دی ګوره اول دا بیا دا بیا پسې داسې که خیال ورته وکړو دلته چې زه راشم فار ایگزامپل دلته مو چې وکړو په دا لاست کې دا مو چې وکړو خدا خو مو دا مطلب
اگنور مکړل تک 3 نمبر ویلیو می استعمال کړه نو 3 نمبر ویلیو موږ سره چې شي د پر راتلا چې خالی زوینه او ایرر اگنور کړه دا نه بعد ما کاما ووله کاما مو ووله دلته چې شي سکین بای رو دا اوس چې سکین بای رو کنه دا سی د رو کې د ډیټا راخستې دا اولی دا راخستې بیا دا راخستې ځکه مثال دلته 0 ولیکم نو دا به مو سره په اندخ شکل کې راسي بای ډیفالت هم 0 وي که زه 1 ولیکم نو مو سره به دا سی ډیټا راولي نوز د چیکم یا به 1 ولیکم یا به 1 مونږ سره دلته ایکویلنت ته د ټرو زب ټرو ولیکم انټر مکړلو چې شو شو لیست اپډیټ شو خو داسې شکل کې ګور اول واجد شو بیا یا سر شو بیا فور ایگزامپل لما شیمرا شاهان ملیکلو غا نامه بزت چیکم ی دغه زنه به ټیکم شاهان شولو شاهان پسې بیا ایرر د اګنور کړلو برا وخت او شهزاد شولو بیا لوکمان شو بیا خالی اګنور کړو بیا موسی شو بیا فور ایگزامپل اوزما بیا یحیی بیا شیمران بیا چې یو شو خالی ده بیا مله ایرر ده اګنور کړلو مطلب دا چې مو سره اوس چې یو شو د کالم وایز ډیټا کړه سکین کړه بای ډیفالت ټرو وایز دی کدل ته زه ټرو په ځای باندې 0 ولیکم مثال په تور باندې دلته مو شی کړلو ی د ټرو په ځای باندې زه فالز ولیکم نو ما مخ کې چا کوم ریزلټ ما سه براوشي خدل ته مسپیلنګ غلا د فالز ولا ولیکلو دلته بس شی ولیکم فالز فالز مکرو انټر مکړلو او ما مو سره رو وایز ډیټا راغله نو دا یو کیس شولو خدل ته بلیډز چې مو شی وکړلو کله چې زه غواړم چې مو سره مثال په تور باندې ډیفالت راشي نو زه به صرف کالن وکم مطلب کاما به وکم کاما به دا به ډیفالت کې راو درومې دغه نه بعد تاسو سره چې خا نیکست همون سره دا فورا شولو زه به شی وکم انټر مکړلو چې انټر مکړلو مو سره ما په ډیفالت کې راولو چې کله نه لګوي خدای موږ سره اولنې فرمولا شو چې کله تاسو سره ایرېګولر په کالم او په رو کې ډیټا وی او تی په کالم کې راوستل غوړي نو پر موږ سره فنکشن دی ټو کال په نامه باندې دا فرمولا دا یوز کا کته رو وایز راوستل غوړي کته کالم وایز راوستل غوړي درې پیرامیټر دی کې پیرا پیرامیټر کې دا غټوله ډیټا به سلیکټ کی په دویم پیرامیټر کې کومه ډیټا تر راوستل غوړي کومه اګنور کېدل غوړي ډیټا راوستل غوړم ایرر او بلینکس اګنور کېدل غوړم موږ نه پوره تری دی او تر نمبر پیرامیټر دی چې تی کالم وایز راوستل غوړي ک رو وایز ک زیرو د ویر کړلو نو کالم وایز رو وایز بروسی ک ون د ویر کړلو دا به تاسو سره کالم وایز روسی یا ک فالز د ویر کړو دا به تاسو سره کالم رو وایز روسی ک ټرو د ویر کړو دا به تاسو سره کالم وایز ګوره دخته موږ سی دخته رو یو او دخته سی او دخته کالم یو ک داسې کالم وایز راولي ټرو ک داسې راولي نو دا ک ویلیو ته ونی لیکم اتوماتیک بای ډیفالت د موږ سره چی وی دا رو وایز وی نو د موږ سره یو فنکشن دی د ټو کال په نامه باندې دا یو کلیر شولو خدا بز